अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं दोस्तों। मैं हूं शहजाद और आप देख रहे हैं शहजाद ट्रैवल व्लॉग एंड गेमिंग शो। दोस्तों, हम अली मस्जिद किला में मौजूद हैं, जैसे पुश्तों में गार उबो भी कहते हैं, इस जगह का नाम है। तो अली मस्जिद किला से हम पेशावर वापसी करेंगे, तो सैर करेंगे रोड का। तो कहीं मत जाइए, हमारे साथ रहिए शहजाद ट्रैवल व्लॉग एंड गेमिंग शो। هغه ګټ دی د برامن وي دا وګور دا دا سی ولر څه دا یو ګټ کني وځه دا ګټ دی دې ته سوي ورګوزي کو کنه سم نو مړ دا ویا سی بزستان دا کټ رالوي دا علي سی بلاس او دا واغه دا سی زیرا کوشش هري سیف دل تسکول ورګوزي کو نه خیر دې مړ ورکوز کو شمیر دا وګي زه ورکوزي کو حالو ان ان هغه کې د وزن زیات دی خپل وزن د وجه ولر دی کلا چرته کې دا ایوب کلا ایوب مخ کې ډیره اګټ اوس دی خو نه ګوره بي برامن مې له سیده مخامخ کاری
خودم خودر ته صحیح لاسونه خو پړه کوي که لمشیر واده دی له تش ټماټر را روان کړي د کابل نو د مونږ څومره شی وسلاړو دا مونږ غله تاجران نه دي ټول شی خپل Ще слухай,